أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العلي العظيم. نو چیر درس پر دغه ځای ولاړو چې کتاب متقین، په دې کې د قرآن کریم بل صفت ذکر کاوه. یو صفت خدا و چې دا کتاب چې دی شک په دې کې نسته، خبره ده شک وتلې ده. پښتانه وایي د مسلمان غي سپینه مامجنه، د قرآن غي سپینه مامجنه. خبره چا ته کېږي که کافر هغه ته د کفر خطاب کوي، که مؤمن هغه ته د مؤمن خطاب کوي، او خبرې سپا سپا د شک وتلې. دوهم صفت د کتاب دا دی چې هدى للمتقین، هدن دی لارښوونه ده للمتقین، د پاره د پرهیزګارانو. د هدایت معنی سته سزده ده، دلته موږ په معنی د لارښوونه عام خلک پوهیږي. قرآن لاره ښیي او چاته ښیي؟ د پاره د متقینو. اوس دلته سوال واریږي، سوال دا واریږي چې نو لاره چې څوک بیانوي، قرآن چې دا خپل بیان کوي چې دا حق دا باطل دا حق دا باطل، دا یوازې مؤمنانو ته ګډ ده؟ چې پر دنیا باندې یو څوک د عقل خاوند وي خو هغه ته بیان شروع دي للمتقین، څه معنی چې خاص چې کړ چې دی هدایت دی لارښوونه ده و متقیانو پرهیزګارانو ته. قرآن خپل بیان کوي که متقی دي هم بیان ورته کوي، که ګناهکاره دي هم یې ورته کوي، که مؤمن دي هم یې ورته کوي، که کافر دي هم یې ورته کوي. نو د متقین ذکر کول دلته څه معنی؟ خو دغه څه وایي چې هدى للناس، د ګردو خلکو دپاره هدایت دي. دا متقی دلته څه شي؟ د دې دا جواب چې دی دوه قسم دی. یو دا دی متقی هلته دوه معناوې لري. متقی په لغت کې پرهیزګاره ته وایي د کوم کاره څه چې ده ته تاوان کوي، د سره ماته خټکۍ تاوان کوي، زه نه خورم نو زه متقی یم، پرهیزګار یم، د خټکۍ څه ځان ساتم. یو بل سړي ته د مثال په طور د سګرټ دود تاوان کوي، نو دی چې هلته څوک ولګي ژر سږمې چنګې کې تقوا کوي. تقوا څه معنی؟ ځان ساتي د چا څه د ضررناک شي څه چې هر شی چې ضرر سړي ته رسوي د ځان ساتي برای پلانۍ په پرهیز کې دی. پرهیز دا معنی چې دا ضررناکه خواړه نه خوري. نو د لغت ته لاړې و دغه ته متقي ویل کېږي. یو د متقي اصطلاحي معنا ده. متقي په اصطلاح کې د شریعت هغه چا ته وایي چې د هغو شیانو څخه ځان ساتي چې آخرت ته تاوان کوي. دغه ته په شریعت کې متقي نه وایي چې زه خټکۍ نه خورم نه راباندې لګېږي، ا بل وایي زه خواږه شیان نه خورم شوګر یم نه راباندې لګېږي. دا ته په شریعت کې متقي نه وایي. متقي هغه دی چې د آخرت لپاره نه پر لګېږي، برای په آخرت کې چې بیا دوزخ ته کشي تابع ولا کلر وزلا دا ګناه نه کوم دا نه کوم دا نه کوم دا. نو چې دا دوه معنی وستې سزده سولې. یوه معنی چې واخلي د متقي هغه لغوي معنی واخلي. متقي معنی چې د ضررناکه شیانو ته ځان ساتي، قرآن د هغو دپاره هدایت دی. نو په هغه لغوي معنی خو بره ګرده تر لاندې سوه چې د آخرت ته ضرره ځان ساتي، هغه ته متقي ویل کېږي. چې پر دې دنیا د دې ضررناکه شیانو ته ځان ساتي هم متقي، معنی هر انسان د ضرره څخه ځان ساتي. نو چې دغه د تقوا معنی په ذهن کې غواړي چې د ضررناکه شیانو څخه ځان وساتي، برکه دغه سم د مؤمن دي، که دغه بل عاصي دي، که فاسق دي، که کافر دي، ګرده تر لاندې سول. نو سوال ګر سره ختم شو، نه واریږي چې دا ولې یوازې د متقیانو دپاره هدایت، د ګناهکارانو دپاره برهم خو ګناهکار هم متقي دي، دا بل هم متقي دي. ولې لغوي معنی یې مراد که اصطلاحي معنا مراد که د متقي چې برای د آخرت ته ضرر وسه ځان ساتي، برای سوال واریږي چې ښه چې د آخرت ته ضرر وسه ځان ساتي، هغه ته د قرآن لارښوونه کوي نو وابل کې نه کوي چې ځان نه ساتي د آخرت ته ضرر وسه، هغه ته هم لارښوونه کوي. دا خو بیا جلا ده چې دی عمل نه پکې. نو بیا یې جواب پر دغه تقدیر چې سوال وارد شي برای نو جواب دا ورکول کېږي چې دا داسې مثال دی. زموږ بیا دوه مثاله پیش کړو چې په دې خبره پوهیږي. یو سړی دی، اولادونه لري 15 شپږ، په دا 15 شپږو کې چې نو دی دا یو زوی چې دی
دا نو ارګړی د بابا سره بابا دا کار وکړ بابا زه ولاړم بابا زه رالم ارګړی بابا خبرې که ځي ام خبر دی بابا چې بچی په پلاني علاقه دی که رالی ام خبر دی چې زه دا یم په خیر راورسېدم پلانی کار وکړمه کې نه وکړم دا نور چې بیا دي که دوې میاشتې ورکې بل ورځ یو ورځ به وینې دی م دا نه وایي زه چیرې تللی وم که ول مې چې شپه رواب شي ورکړم که په نا رواب شي دلې هغه هغه کارونه کوي چې بابا په زیرېږي هغه دماغ چګر سره پرله پټاوي په هغه کار اخته یي نو اوس خو د ده شپږ سره زامن دي مګر دی نو خلکو ته وایي پلانی مې نو زوی دی ایو په کښې کې یاد کړي نو خلک به دا سوال باره پر ده باندې کوي چې نو دا پنځه ارمونې دي نو دا سوال پر ده نه وارېدېږي د په زویوالي دا معنا چې یعنې د زوی چې کوم مقام دی هغه ده خوندي کړی دی دا نور مې زامن دي مګر د دغه وړ ولاکه دي چې سړی په زوی ورته ووایي نو ګوره شپږ زامنې دي مګر دی په مجلس کښې څه وایي پلانی مې نو زوی دی په دې باندې نور نیستي سوه نه سوه نیستي معنا د زویوالي هغه معنا په ده کښې ښه موجوده ده نو قرآن خو هم هدایت ته ګردو انسانانو دپاره دي مګر چې د هدایت یې چا کار اخیستی د متقیانو چې دا د آخرته بیرېږي هغو کار واخیستی نو الله باره وایي دا نو د متقیانو دپاره هدایت دی کنې دا نور دپاره خو هم دی خو نو نور د دغه نه دي وړ چې سړی ورته وایي چې ستا دپاره هدایت یې نو چې ده دپاره هدایت یې خو ده به کار ځینې اخیستی وای نو چې کار ده ځینې واخیستي نو خود الله دی یاد کړي کنې دا نه معنا چې قرآن یوازې متقی ته هدایت کوي یا بلکې نه کوي دی په دغه ارزي چې سړی یې یاد کړي په دې مثال کښې دای تاسې پوهېدلی یاست یا به یو بل مثال مونږ کښېږدو یو سړی دی په کلي کښې مطلب لاس لپاره مېلمه اړه کړل نو ښه ډوډۍ یې کړې دسترخوان په نعمتو آباد دی نو چې ورغله یو دوه نفره چې دي دا ښه خورنده نفر هم دي صحت یې هم برابر دی بس نو چې یو غاښ خلاص وي هلکه پلانی روان مخکې هغسې نه خوري هغه غاښ خلاص کړي بل ته وایي روان مخکې هغسې نه خوري او نور نو ناست یې ما زه دا لاس داسې ورله روان وي ګرده پریزیان دي ناجوړه خلک دي چې را ووځي بارونه دا خلک څه وایي دا مېلمستیا نو ګواکې ستا د ده دپاره کړې وه کنې هغه خوراکي خو لس سره مېلمانه کړې وه دوی څه وایي بره یې دا یې نو ګواکې ستا دپاره کړې ولې دا دوه یادوي بره یې نو خو دسترخانه ګټه اصلي تسې واخیستل خو دسترخان ګرده غابونه مور پاک را وراخلس ما اړه سوه سره باندې لګېدل هم نو مېلمستیا د ګردو دپاره ده مګر په عرفو په اصطلاح کښې خلک څه وایي دا نو ستاسې د دوه دپاره ګواکې مېلمستیا وه نو د قرآن هدایت لارښوونه عامه ده څه چې انسانیت ته ده مګر چې ګټه دغه خلک خو راخلي چې دا اصطلاحي متقیان دي چې دا د آخرته بیرېږي الله وایي دا نو لارښوونه د متقیانو دپاره ده په سوال هم پوه سواست هغه کسان چې د قرآن کریم سره جوړ نه دي هغه د قرآن کریم پر هر آیات سوال ورکړي دغه چې بره خدای دا څنګه خبره کړې ده هدل للمتقین بل ځای بیا وایي هدل للناس دي پلاوه د خلکو ګردو دپاره هدایت دي که مسلمان دي که کافر دي بل ځای بیا وایي خاص د متقی دپاره موږ یې دا متقی په دغه خاطر باندې ویل د هغه په هغه صورت کښې چې د متقی څخه هغه اصطلاحي معنا واخلي که لغوي واخلي خو دغه متقی و ناس فرق نه سره لري هر انسان ځان د ضرر ناکه شي څخه ساتي نو دا خو خلاصه سوه دا خبره اوس بلې خبرې ته راځو متقی چې دی متقی باید معرفي سي چې دغه شرعي متقی څوک دی اوس خو چې هر سړی روان دی وایي زه متقی یم اوس که تاسې دا بازار ته وروځي د عام خلکو سره کښېنئ ګ سره بد سړی نشته بد سړی ګر سره نشته ټوله د بله څه په شکایت کښې دي چې معنا زه ګرده برابر یم خدای یو متقی دی رب العالمین د متقی معیار درته ټاکي چې د متقی دپاره زه وی معیار درته ږدم معنا دغه ترازو درته ږدم په دغه ترازو یې وتله که پر وخت یې متقی دی که نه بره هغه د خولې داویږي هغه په شریعت کښې اعتبار نه لري م د دعوو د لارې خو یهود هم وویله ول جنت ته بیا موږ بل څوک ولاکه ولاړ شو نصارا به ویله بره چې نصراني دي د دوی د جنت دیدار ولاکه سره اوسي نو په دعوه که کېدای خو د هغو خبره به صحیح وایي او حال دا چې دوی به د دوژخ ورلړونی نو متقی هم دغه رقم دی معیار لري نو انسانان درې قسمه دي یو متقی د حقیقي مؤمن یو سوچ کافر یو منافق الله رب العزت چې دی دلته به د متقی یا د مؤمن په درو آیاتو کښې تاسې ته بیان وکړي په درو آیاتو کښې مؤمن سم معرفي کېږي بره یې پېژني چې دغه متقی دی دا مؤمن دی بیا سوچه کافر راځي سوچه کافر چې دی د هغه دپاره دوه آیاته ږدي هغه هم په دوه آیاتو کښې معرفي کېږي چې دغه دی منافق چې دی منافق دا رقم مرموس شی دی چې سم دم کټبینه ورته کښېنه ږدي ولاکې پیدا کړي چې منافق څوک دی هغه په دیارلس آیاتو کښې معرفي کوي کېدای سي په خبره پوهېږي د منافق خطر ته به تاسې دلته متوجه سي چې الله دی په دیارلس آیاتو کښې ولې معرفي کوي الله خو یې پېژني د مؤمن دپاره مؤمن ته وایي ته پر خطا وځې لوی منافق وي مګر تا به په داسې خطا کې ته چې ودانو هغه غټ متقی دی په دې علاقه کښې هغه چې وپېژني چې او دا څه بلا ده نو الله پاک د دغه دپاره چې مؤمنان ډېر احتیاط وکړي د یوې زاویې د بلې زاویې د یوه اړخه د بله اړخه د اینداره د قرآن ورته ږده خپله یې په کښې پېژندلی سي چې دغه دی منافق دغه ولې خو نقش یې ډېر دي یوه که در څخه تاسې پر هبله یې پېژندلی سي که هغه خه تاسې پر هبله یې پېژندلی سي
کدای سپس به خبر پویاری پدرزین شیاری که خلقی را نیسی ملاوت پکشی که کیر در قیمتی قیمتی شیار پر زورو که ملاوت کیر پر تایاتو که خلق ملاوت کیر ندی شام پر گرده نور نو آقا مثلا کن خلق بیاده جده پر نخش لیری برای نور کم را کم امتحانون را پکی چی پر گرده که داشه سپا وقتی برای را نیسی بایده اصلی زرگ ده اصلی عسل ده اصلی تایاتو ما کشی په ګډو هغه په هغه نقش کېدی پیژن برای په جشې ګډ سوی دی زیان نه کوم منافق هم دغه رقم دی د نقش چې دی قران ډیر بیان کړي برای د ځین ځین نقش هغه ګډ سره پټ سي په دغه بیا زده کې کنو په دغه نو خلاصه د خبرې ده د مؤمن د معرفت کول د پاره درې آیات د کافر د معرفت کول د پاره دوه آیات د منافق د معرفت کول د پاره جرلس آیات دي نو دغه درې ډلې وس پکښې کې بیانې نو درې دغه دوه هغه د 15 جرلس د 13 در 13 آیات پورې جو بسره به ته دغه شو بل ورته ګوري وس الذين دغه متقان هغه کسان دي یؤمنون چې دی ایمان باور لري بالغیب پر غیب باندې غیب چې دی هغه شی ته ویل کیږي چې د انسان در حواس او در عقل و اخواتی حواس خود انسان پیژنی 15 حاسیه لري د ظاهری اباتینه نو بر دی نه په پیژغه سیلک د ظاهری حواس لګوره سترګي غوژونه دي د دوا پزه ده د درې جبه ده د څلور ګرد بدن دي د لامی سق و چورته وای کده اس په پیژي با سره قوا د غشیان چې د جده سره اړ لري دغه پز د کیش مثلا سمع قوا چې د اغه چې د اواز و سره اړ لري اوازونه پز د کیش او شامه قوه چې د بوی سره چې اړه لري شو بد بوی رقم رقم د ارشی بوی جلا سړی په پیژنه د ګلاب بوی جلا دی د سنجتی د جلا دی چمبیلی جلا دی دا دلته په داسې مو کې په اپای کې دلته د سې دوی بو کې غوښ ولاړ یل کده شزي چې د کی سرونه د غره پر دغه باندې چې اره هوا مش دی به ښکار کی جته شامه قوه وای د درې او زایقه قوه سره هغه په داجه و کې چې ده دا جبا بیا چې د درې قسمه د معنا تری و یو ځای معلومې خو جبل ځای معلومې تری خو بل ځای معلومې دا د جيبي بخمل دا جبا دا رقم ده د سپری پریا ده کښې کښې د سپرڅ کیچ پر ولاړ در د بخمل لاندې چې د بخمل پر شین دی الته پرده د تک سپینه هغه پرده باندې شی ولګیږي په ناړه ګټس د سکی رنگ معلومې دماغ ته خوند ورشي چې دا تریخ دی دا تریو دی دا څنګه دی دا څنګه دی دماغ د جيبي د لارې دا خوندونه معلومې دا څلور پنځم لامسه قوه د لامسه قوه په ګرد بدن کې ده اغه که دغه زاید یو شی سره ومش یم تو د سور معلومې کپ شاور سره ومش یم تو د سور معلومې پوست د جش چې معلومې ندی لوندو او وچ چې معلومې دا په ګرد بدن معلومې دا قوت په ګرد بدن کې الله پاشلې دي نو پنځه حساسې به نو چې یو شی نه لاس ورکیږي نه په جبا خوان معلومې نه په سرمو بې معلومې نه په غوږو اوریدلای شي نه په سترګو لیدلای شي دغه نو څنګه دی نو د بنی اسرائیل هم دغه عادت و بارل چې په دغه حواس شی نه معلومیږي بس هغه موږ نه مانو موسی علیه الصلوۃ والسلام ته ویل لا نؤمن لك حتى نرى الله جهرة ولكن د سره وبنه مشته بل خدای سره وی ونه کوم دی خدای چې په جهره او په برملا ګرځو ورته وګورو خدای بس تاسو سره ولاړ بلاس په غاړه کې مسرا چولې یا به لاس په لاس کې کړو روغ بار پور سره دا څنګه خدای دی چې موږ نه وی د بیا ورسته د بنی اسرائیل چې راتیرسه په دې اوس عصري زمانه کې د سکول خلګم دا قدر ته وای چې لا کوم د اساب ساوخه کې چې مشته دې درو دي چې الته بیا تور ترازو دی بیا نو پولیس سراتی بیا جنتی بیا دوزخ دی دا ګر د شین چې چې شې په سلوګ مل میډیا په غوږ اورې د کی ریه د څنګه شین چې دی وای الا خلک به راوخه کې ورته درې خلک د شوک اچي دغه چې بنی اسرائیل خدای په جهره غوښتي دغه خلک مې ک په جهره مرمی جوړای وېشه کنه کې سپسی لکه ځه ستا شي زنه منه غیب داس چې ته ویل کیږي در حواس ما خواته دي مؤمن دغه نه زیرک دي برای پستور ګل نه معلومي په حواس جو نه در کیږي په عقل جو نه معلومي زی په خدای چې پیدا ولی خو رسول علیه الصلاۃ والسلام به بیان راتوک اگر چې د الله عز وجل وجود خلا په عقل معلومي خدا حواس څخه غائب دي نو غائب دلته چې دی ایمان پر غیب راوړي لکه څنګه د لکه د رسول علیه السلام د رسالت حق والی مثلا پولیسیرات طول ترازو حساب و کتاب حشر د اجساد چې برته د انسانان د ژوند کې نشر د صحیفو د اعمال نامو بیا جنت بیا د رخ د غیر د غیب چې نه په عقل معلومه ده نه په دغه حواس معلومه ده د انسان سر په حواس مرکز دی نو نه په دغه معلومه ده مګر دې پر دغه باندې ایمان درو متقی او دغه څو چې هر څو کوته چې خدای متعال نه دی یعنی به جیل دی بلاره غیر مزه ایمان پر لرم چېستا هغه ته په سرات لیدل دی یعنی به جیل دی ایمان پر لرم چېستا تا جنت د ژغ دی دل دی دا هم دا خبر مکو زی ما نمش ارڅو کې ولا کس نیوار د مؤمن یو نه خشه دغه د الله
متقد الذين دي اغا كسان يؤمنون تشباور ويقين لري بالغيب پر غيب باندي ويقيمون او دي برپاي كي كامل كامل كي اسولات المنز دلمنزي اقامه داد چيو خي دوام دي ما يپيشو ندي لكامل پلاني ما يپيشو دي كبراز اندوالان المنز كوده كي او كاندوالان نه كوده نه جته دا نه وي کړي چې د اقامه د منځ کې بابا دا خو چې دي کوم دي چې د منځ کې اقامه کې خپلته کې دوه کې نور باندې کې یا څوک څوک په شواروس کې تقسیم ور کوي د مازګر غي کوي چې دی وښتي د ماپشن غي کوي چې دی وښتي د مخسن غي کوي واس ورسېدي کوي د سهار یې علي دوام چټي دي جته اقامه د منځ نه وي کړي يقيمون الصلات دغه دي چې د منځ دوام وي دا یې بل به دا دوام په وختو کې په خپل خپل وخت کې به کې قضا کوي به بل به فرائض و شرائط و سنن دا گرد مراعاتی چون دا پرزی چه داخلی پرزونو دی که خارجی پرزونو چه دا گرد مراعات کرده دا غتون اقامت برا دا چاو دل دل منزه نو دو اما نقشه دا غده چه یقیمون اسولات دی برپای کول دل منزه که درهیم و مم ما رزقنا هم ينفقون و مم ما او دا اغشیانو چخه رزقنا چه مش پرس قرکل یه هم ودیت ينفقون انفاق که انفاق مسرفول نو چو مم ما دا اغا سدل که ما یاد که دیسی نولو چو من ان و من الاموال یا و مم ما دا اغا شیانو چخه اغا شیانو که دتا علا علم ورکر دا علم انفاق وکی که دتا علا و تالا دنیا ورکر دنیا انفاق وکی دا گرد دا علا دا طرف ورکر ورسوی او جیتا با متوجه است رزقناهم علا وی چه مجو ورکر دی پا دی که و دا خانانو تا جلاوری ورکرلن چه لاس ما پر ریشده و پر زی زکات نسی ورکولی علا وی خب ما در کردی دی که من در سواق زی پا خدای کشی لبیاوی ومما رزقنا دا اغا مال رزقنا چه مرور کردی علاوه استا دیلا ولا کز ما پیسی دی امانت من تا تدر کردی چستا که کری کرسو یا جد زوی یا جد ورارد یا دا بل جد ولاری اغو تاوارا جا نو رزق زما دی استا پا لاز کدی انفاق زنی وک دوست که استا خپلی ویتا با پریر جدای چه ولی آوار کم علاوه دا خستا خپلی نجی ما در کردی نو ما چه تا تدر کردی خبیا استا ساخر مخبیا بل تور کوما که تا شکریانا ادا که انفاق کم انفاق زنی مرادی انفاق اول پرز انفاق لکه زکات پر انسان باندې پارز دی د ماینه نفقه پر سړي باندې پارز دی د کوشنی اولادو که ذکر دي که اوناس چې پر پارز دی او چې غټانی شي د لورو نفقه چې نه یو څیو نفقه پر پارز دی یا پر سړي ته شل ورور یا ګډ ورور یا روند ورور د غاړې دی بل کړي هغه زامن نه لري پر دای نه فقه پارز دی پر ځین نفقه داغه دی د نفقه بیا جلا واستې په هدايه کې بیا وګوري چې د ارچا نفقه په کوم وخت کې پر سړي باندې واجبېږي نو دې چې دي د و می مرزقنه هم څه ينفقون انفاق یعنی اول دا پرځي پرځي ورلره ورکی تر هغه ورسره بیا واجبې دي لکه سد قطب پیترس ولا مثلا سر سایاس و د کشنی اختر اوس حیاس ولا دا بیا ورسته د مثال په تور بیا دا نه پلیږي په کلی کې مسكين او خار او غریب دی بیا دا غدي بیا بدا ورلره ورکی نو درایه ما نقشه ده وز د متقین نقشه تیس زده کړی متقین څو نقشه و درلو دل درې دلته بیان سولې ایمان پر غیب دی لري پسترګو په شی نه دی لري فقط چې رسولان ورته وایي دی منی ورسره دو اما دل منزه بر پای که دل کی همیش تخپر و پرزی و داخلی پرزو سره او بل دا اغا سا چالاوی ما پرز خول رو کردی و انفقون دی انفاق و مصرف کی دا مصرف یعنی هم تو دا مصرف دی یو سره دی واده دی برا شد دولو دا مامای راوست پیسی ور کرد دا ندی پا اغا شیانه که چه علا امر پا کردی انفاق پا اغا زایی که کی اغا دا دا نخش دا اغا بل چه پا ناروا که مصرف یا اغا دا متقی نخش نه دا اغا دا مومن نخش نه دا اغا دا گناکار نخش دا اغا دا چی تان تا ناو کردی دا پیسی جا دا پا ظرف تا مامیجی پا گناه که تا مامیجی سبا یا لو تالا پرانیسی چه دا اغا پیسی جا پا دا اغا که ولی مصرف پاولی دا خوز ما پیسی بی ما در کردی بی او تا پا حرام که مصرف کردی وز که خبری تا متوجه سی دا متقی سو ندری نخشی بی خبر سر اخلاس سو تا پسی والزین و ایمونون بلا پلان نوائی وس دا سره کم دی دلته خبرې ته به متوجه است قران یوازې په دې درې خبرې دی نه لکه دلته هغه اساسي دی په دین کې اساس موږ د دین چې دی اول عقیده ده دا یا پسې بدني عبادت کې په عمل بیا مالی عبادت کې الای هغه مرکزونه ور وشول چې ایمانونه بالغیب چې د ایمان پر غیب ولري غیب نو کم شي ان خدا غدا عقیده شنګر د غیب پر دغه ګرد عقیده پک شکر علی چې مؤمن به یو عقیده سمي کې عقیده خراب او متقید خلق نه بوي چې د عقیده د نجاسات وډک پسې یقیمون الصلات کې ګرد د بدني عبادتو کې جهاد دی کله مور په خدمت کې بل دی سرچینه منځ دی چې انسان مزبر پاکي په عمل انور عبادت پر برته بیج بدني د بدني عبادت سیم د مرکزی ټکی ذکر
پسی په مال کې چې دي په مالی عبادت کې هم دغه انفاق دا فرضي او واجبي دا ګرد په یلفقون کې راوستل. یلفقون داسې جمله استعمال شول چې خاص نه فرضي ته وایي نه خاص نه پلي ته وایي نه ابل ته وایي ګرد چې دا د الله لارې امر په سوی دي په دغه لارو کې دی انفاق کې نو چاته په یوه لار کې امر سوی چاته په دوو کې سوی چاته په درو کې. اوس یو سړی مسکین دی خدای مجبور دی خپل فرایل به نفقه کې زکات پرده واجب دی اوس حیا پرده واجب ده په هغه کې امر نه دی ورته سوی د الله در امر نه یم لاندې په دا یوه شاخ کې تر لاندې هغه دی کوم چې سار بېچلته تر څټ ونسم په کېله کې سپور یم پر سپیادو باندې بیا هغه دی ماښام راځم خدا دی څه کوي خدا فرض ادا کوي خدا عیار نفقه پر واجب ابل وایي چې سار غایب سم دکان ته هلته ولاړیم نارې هیکۍ جوړ کړي ماښام راځم خدای دا څه کوي خو فرض کوي فرض معنی دغه کورواله او د عیال نفقه ورلرو کي یونفقون دغسې جامع لفظ دي نو ګورې مال د هغه عباداتو چې متقي باندې دي د هغو هغه مرکزونه یې ذکر کړل هغه عمده عمده عقیده د بدن عمل منځ په هغه کې ذکر کړي چې معنی نو ګرد بدني عبادات کوي او هغه انفاق یې ذکر کړي معنی چاپرده واجب هغه ګرد کوي. دوهم والذین او هغه کسان دي د متقین یؤمنون چې ایمان لري بما پر هغه کتاب او انزل چې نازل کړی سوی دی الیک و تاته ای محمد پر هغه کتاب باندې انزل چې نازل کړی سوی دی الیک و تاته و ما پر هغه کتاب او انزل چې هغه نازل سوی دی من قبل کتر مخسته تر نبی علی السلام د مخه خوم تورات او انجیل او زبور نه و نازل سوی د متقی بل نقشه دغه د چې یو به ایمان پر چا لري پر قران او بل به پر مخ کتابو چې در نبی علی السلام نازل سوی دی پر هغه به ټول باندې ایمان لري هغه صحیفه چې دی کدا غټ کتابونه نه دی پر ټول باندې ایمان لري. دلته اوس یو سوال واری دی چې شنو چې سړی ایمان پر چا راوړي پر قران یې امر راوړي پر دا فرض ولا دی به ایمان لري او پر نور کتابو ایمان نه لري یو سړی دا غره کم ناسي بل زه شکر دی قران شریف منم نور جن او تورات او انجیل او زبور ولا کو منم دا اوس متقیدی زمدا کافر دی متقید کې مخوا دی مؤمن لا نه دی چې د قران مانی نور کتابونه به د الله تعالی غیر نه مانی. ها وسوال واری چې شم لا سبدا بر کافر دی و نو بیا اوس کوي سړي په تورات عمل کوي لکه دا يهود یې مش په تورات عمل کوي نصارا وي مش په انجیل عمل کوي یا نور د داوود علی السلام او چاره مش په زبور عمل کوي نو خو هم برګ وکي متقید مر وایا ایمان وو او عمل پر لجلاج دا مپر لګډوي ایمان او عمل پر لجلاج ایمان چې دی پر ګرد کتابو چې د الله د طرفه نازل سی دی فرض دی کچا پر یو کتاب ایمان نه درلود دا نور مندل مؤمن نه دی عمل ته چې بیره ل عمل به د قران ما سی او په نور ټول کتابو حرام دی په قران به عمل کی نه په زبور د اخلاصي نه په تورات اخلاصي نه په انجیل نو تیس به ایمان او عمل سره جلا کوي دا جلا بابونه دی د ایمان مسلې ته کراله زمر د نبی علی السلام امت چې په د امت کې ځان داخلي ځان مؤمن بولي دی باید پر ګرد کتابو ایمان راوړي او که عمل تکرا لې عمل به واجب په قران کریم کې ولي هغه منسوخه سوي دي وز دا خبره تی سره جلا کړه چې ایمان جلا دی الله دا غسوي چې ولذین یؤمنون د څه نه دي چې ولذین يعملون کې ویل چې هغه کسان چې عمل کوي پر دا کتاب چې قران چې پر تا نازل سوی دي او پر هغه کتابو چې مخکې نازل سوی دي برابر تا ویل چې نو يهود مخلص ولا ساره مخلص واغ دي غیبه په هغه کتاب عمل کوي. دلته د ایمان مسله ده په ایمان کې کتابونه ګرد پر برابر دي پر ګرد بس هم ایمان راوړي او عمل ته چرالې په عمل کې ګرد نه دي برابر دي هغه عمل منسوخ دي حرام دي په قران به عمل کوي نو اوس په تیس په ځل کې خبره جلا کړی چې الله يؤمنون ویل دي د عمل او د ایمان خبره سره جلا. دلته مې یو بل خبره هم زده کړه وست دنیا ګرد کفار او د دې هغه انډوالانو چې په مسلمانانو کې لري لاس سره ور کړی دی ګرد بس د مؤمنان ګرد د دهشتګر دي د مؤمنان ګرد د دهشتګر دي بس یو شری دی راولاړي د آیات کریمه د دوی رد کړي چې بابا زه دونه قدر صلح طلب یم زه دونه قدر مصلحت غواړم چې پر تورات ایمان نه لري زه مؤمن ولا کبول چې پر انجیل ایمان نه لري زه مؤمن ولا کبول مرور ځان ته نه بوله چ پر زبور ایمان لري په صحیفو باندې ایمان لري ستا پر نبی چې ایمان لري زموږ په مذهب کې مؤمن ګر سره نه دي پر ګرد انبیایو به ایمان لري پر ټول کتابو به ایمان لري پر قران به مریزه مؤمن بوله نو شخه بیسه ته چې پر قران سو کې ایمان لري هغه ته نه مانی ته پر قران ایمان نه لري ستا د خدای قران اهانت کول کیږي په کوڅو په نالو په کوم ډول کې غورځه ستا د خوازما د رسول اهانت کول کیږي وس د شتګر ته یې سلساتی زم کته خصول حزغه واره مزام ستا پر کتاب ایمان فرض دی زه ایمان په لرم چې تورات حق دی انجیل حق دی مګر هغه تورات انجیل چې الله نازل کړی اته چې لیکلې دي غلطي دي فکر کړی هغه نه
زما د خو د صلح له منګور ته خلاص د چورو رزه تورات انجیل زبور د اعلی کتابونه ګرځ زما نن پر ایمان مې عمل نه پکول کیږي د عمل د فار اعلی په قران منسوخه کړی ز ټول رسولان یو لکه سجیل وي زره منن کده یو رسول دی و نبی څوک منکر سی کافر دی ته زما نه نبی منې نه زما قران من اهانت لا جلاکه اوس پر ماده د شتګر نن پروتي پرتا د سوله ساتي نن پروتي دا ز عقل قزاوات دی کدا ایس په خبره تیس کوی قران دا غسه د صلح کتابی ټول خلق ځان تر اکشی چې خلق قران پر ویل په لغه ته پر ویل چې دا زما زد استا زد نه دی خو ساده غدی الله پاک د متقید لپاره دا نقشه وټا کړ والذین اغه کسان چې د متقین یؤمنون چې باور لري یقین لري بما پر اغه کتاب انزل چې اغه نازل سوی دی الیک و تاته و نبی علی السلام ته وای و ما او پر اغه کتاب انزل چې اغه نازل سوی دی من قبل کدر تا د مخه چا نور کتابونه نازل سوی پروغم ایمان ولري داخه بل وبالآخرة هم يوقنون بل وبالآخرة پر آخرة نئی ورز بانی هم دو يوقنون يقن كون كي دا پوخ يقن دي چه دنیا يورز تب خراب لري گرد دنیا خرابیش آخرت بیارازی سوال و جواب تا پا آخرت کنو برا دا آخرت خبری گرد را طولی سوال آخرت مچه دا قیامت دی بیانو سوال و جواب دی طول و ترازو دی پولیسیرات دی جنات دو رخ دا گرد پا آخرت که درج کنو پر آخرت هم دو يوقنون باور لري تا مسلمانان چوه د نبی علی صلاتو و سلام په زمانه کې چې و ام دوه ډلې و یو هغه مشرکان په عربو کې هغه د مخه قیامت نه منی د مشرکان نو الله پاک دوی و صفات ذکر کوي چې ایمنون بالغیب غیب هغه نه منل چې خدای چیرې دی بل چیرې دی بل چیرې دی ایمان پر غیب او اقامت تل منزه او د انفاق دا هغه ډاله یاد کړ دا ولذین یؤمنون بما انزل الیکم ما انزل من قبلک دا به دغه ډاله یاد کړ چې د مخه يهودي و پر تیر کتاب ایمان ورسته اسلام په نصیب سو برای پر قران ایمان راوړي دا ډاله بیا دلته په دې آیات کریمه کې ذکر کړي چې اهلی کتاب و بیا پر قران باندې ایمان راوړي کدا ایس په خبره تیس کوه دلی یاست والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک وبالآخرة هم یقنون او پر آخرت باندې یقین کوي دغه متقین دغه کسان چې داخلي وسنو د دوه صفاتو خوندان سي الله څنګه وای اولئک علی هدن من ربهم اولئک دغه کسان دا د اولایکه اشاره چې د طالبان تیس په خبره پویږي و دا الذين تد الذين هم وصول دي دغه نخ په دانه حته تیس پویږي هغه اول الذين يؤمنون هغه بدا پسې ولذين په جد ول آیات پسې کوم ولذين خدا دوار اسماء موصوله موصول ګرد عمر بیسلی کله تامیدی چې سلاینې خو اچې لاندې دي نو چې موصول ته اشاره کوي کو کسلیت ام ده نو په اولایکه و دغه الذين و دا بل ولذين تنخ اړ د سلی سلا د سلی و سره اخسته کیږي اولم د خپل سلی سره درې سلی د روجه چې ایمان پر غیب او پر قیامت المنزو او انفاق کی دا بل چې دې هم سلی د روجه چې ایمان پر ما انزل الیکو ما انزل من قبلک او پر اخرت یقین در الاول نو اوس په تد اولایکه ترجمه څنګه کوي اولایکه دغه موصوفین په دې صفات ولې خو اشاره او موصول ته دغه سره سلی مراد کیږي هغه سلی ګرد حکم د صفاتو لري نو ان وا اولایکه دغه موصوفین په دې صفاتو چې دغه تیر خلق چې د آیات سو د صفات سره و چې ذکر سو علی هدن من ربی دې پر هدایت کې من ربی هم دره بس ده دی د علا کلمه ته بم فکر طالبان علا خو د استعلا د فار راځي لکه سړی چې پر اس پوری علا دغه کسان چې دغه صفات پکې شي کې وای دی پر هدایت پکې دی جک سپور دی سړی چې د پښو لاندې کې بیا ځنی شو کیږي تر پښو لاندې کې وای کې دی پر هدایت سپور سو بالا پر هدایت ټینګ سو بس دی دغه صفاتونه په ځان کې راول علا وای دی ډایرکټ چې جنت اولایک دا کسان علا سربیره دی هدن پر هدایت باندې چې هغه هدایت نو دی من ربهم د دې درب طرف څخه و اولایک هم المفلحون و اولئک داغه موصفین په دغه صفاتو چې هم دی المفلحون کامل کامیاب دي المفلح الی فلا معرفه کی پکشي کی هغه د کامیابی هغه اعلی درجه تبلیغی جماعت ایتس ګرد مراوري و اېدا الله په جین کی د دنیا او د آخرت کامیابی ده د دنیا او د آخرت کامیابی کامله کامیابی ده موږ ته څه پر کامیابی پکشي کی ده د په تفصیل خو ته وایو د دنیا او د آخرت مفلح ده هغه ته وایو الا اولئک دغه کسان چې په دغه صفاتو متصف دي دا نو څوک دي هم دی المفلحون کامل کامیاب دي چې نه په دې دنیا کې د تبه خطر متوجه دي خپل ژوندۍ په امن او په سلامتیا باندې کې نه په هغه دنیا کې د خطر متوجه دي نو د دې دنیا د پاره خو ورته چې عاده هو دنیا په لخه هدایت ذکر کوي په دې دنیا کې بالکل پر هدایت او پر هدایت دا نه معنی چې دوی بنو تکانی غي بدش غي بدش یا علی هدن وکي پر سپور دی پر هدایت پر شو یا دانی دیګه سره غلطی شه او د اخرت لپاره څنګه شو الله پاک وي دغه کسان چې موصوف پنج هم دی دغه هم تاکید ته کوم په دی دریا د بار الله وي دی دریا د ګور الایکو خو اشاره ودی تاسو په هم باندې د زمیر ودی تراجی د کسرې چې دوه واره چاته تا تا وایم تا تا وایم نه دوه واره ورته وای تاکید وکړل تم دوی هم وان دوی چې المفلحون پر کامیاب دي
المفلح معنا بدا سنك چ کامیاب یا پرا پرا کامیاب پرا کامیاب دا معنا چې په دې دنیا کې بار کامیاب وسو هم په غو دنیا کې کامیاب وسو د مؤمن چې حقيقي مؤمن دي چې متقی باندې تعبیر ځنی وسو در دغه ځای ده بیان وسو معرفي وسو بس دا کو کې الله پاک ته یو غټ قانون فلاستر کې ترازیه فلاستر کې کده تقوا لا پی چا وشته بس دغه شان پر عرض چې ایمان پر غیب لري په غو ځای کې به مشکل نه دل منزی اقامت کی فل منزی کی به مشکل نی د انفاق کا پر واجب و بل فرض اغه چ پر واجب دی اغه کی کنه کی پدای کی مشکلات نه لري چې معنا ای وجه ته ریالت سی دی اغه پاجلانه ایال پاجلانه او د متقی او د تقوا دا وی کی دا سین او بل دا دی چې ایمان پر ما انزل ال ک پر قران ایمان او پر تیرو کتابو پر ګرد به ایمان دی او د اخرت مسله کی کوم مشکل نه لري پر دې به یقین لري دا صفات که پکې کی جام سو الله بار گواہی ورنره ورکړي چې دغه صفات خو دا نن پر هدایت دی بالکل ویل چې دا سړی پر هدایت دی او دا کسان چې خمخه دي چې مفلحون دي کامیاب او کامل کامیاب بدي پراپر نو الله عز وجل درس پات په مفتي ستول کراوي الله تعالی دې توفيق دې کو اعمال راکي واخر دعوانا الحمد لله.